بیا په دې ټول مننه بیا په دې ټول بر صغیر به حکومت راځي نو بیا په دې ټول بر صغیر به حکومت راځي نو په خوب کې راغله ميرويس خان را باندې زیر واه انگور سر یاری دا مستو رحمان دا وقت کی ناشتے مراوڑے دے فیڈرل ٹو یونیورسٹی عبداللہ کیمپس ہم سر اڈیر نورمخی او گلمخی کسان ناستی بدے کے یو ذاکر صاحب دے او دانور اسمت صاحب دے او شاعر صاحب پگیب ناستے ادھر میں خوب خوب کلام عبدالرحمان صاحب راغل لے فتی رتی را نعمان صاحب راغل لے دم دے خوب آواز دے او پا کمبل کی درو در تنوی ہم کو ایمان درابانی زیری کبھی سو رجی کی گی چھ کارغان درابانی زیری واہ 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 درو در تنوی ہم کو مان را باندې زیری کوي څو ورځې کیږي چې کارغان را باندې زیری کوي واه را تخکاریږي دا قصه وس را تسمه غوندي را تخکاریږي دا قصه کاریږي دا قصه وس را تسمه غوندي سمه غوندي دا کور خپل مشران را باندې زیری واه واه حد دا شعر دې لګ نو امیدې پکې ده خو دا څنګه خوب دی دا تعبیر یې څولټه غونته دی دا څنګه خوب دی څنګه خوب دی دا تعبیر یې څولټه غونته دی کشمیر مو پته کړو هندوان را باندې زیری کوي واه واه دا یو ځل بیا وایي یو ځل بیا خوب دی دا تعبیر یې څولټه غونته دی کشمیر مو پته کړو هندوان را باندې زیری واه واه بیا په دې ټول مننه بیا په دې ټول بر صغیر به حکومت راځي نو بیا په دې ټول بر صغیر به حکومت راځي نو په خوب کې راغله ميرويس خان را باندې زیر واه واه حد ده یار بیا په دې ټول بر صغیر به حکومت راځي نو په خوب کې راغلو ميرويس خان را باندې زیر کوي او زه خبرې کوم استاد حال نه خبرې خبرې واه واه زه خبرې کوم استاد حال نه خبرې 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 تاسو د کلی ماشومان را باندې دا یو ځل بیا وایي جی خبرې کوم استاد حال نه خبرې خبرې تاسو د کلی ماشومان را باندې زیر کوي او چې بدر رسی دشمنان را باندې زیر کوي واه چې بدر رسی دشمنان را باندې زیر کوي او چې خیر را رسی نو یاران را باندې زیر کوي واه واه نه نه درس ته مړه او تجنتی تپس جرم بنشوي نه تجنتی تپس جرم بنشوي نه الله بخلی زندان را باندې زیر کوي واه تجنتی تپس جرم بنشوي نه الله بخلی زندان را باندې زیر کوي او مرا زمړه یو نیم کار د چا د قسته مکه ونه واه زمړه یو نیم کار د چا د قسته مکه ونه لکه خراب شي تر ګوران را باندې زیر کوي واه من لري من له مختار چې ستا محبت کوم پانی دې کې کرم نه ما ستا محبت ستا محبت کوم پانی په دې کې کرم نه ما الله گوا دې دا قران را باندې زیر کوي واه زنده باد ته نو په ایمان را باندې زیر کوي ډیر سور زی کوي چې کارغان را واه ډیر خو ډیر مننه چې هدي وکړو او د حد پاسې هد وکړو او داسې زموږ سره یو بل شاعر پکې راجوندې شي زید زید ډیر حد وکړي لکه انگور سر یاری دا کد بن سر یاری دا انگور سر یاری دا کد بن سر یاری دا د مستو خود جون د هر یو رنگ سر یاری دا انگور سر یاری دا کد بن سر یاری دا انگور سر یاری دا کد بن سر یاری دا داز کا پی خور حکور گودری وڑا یو دی داز کا پی خور حکور گودری وڑا یو دی زما د بابا گانو د اورنگ سر یاری دا زما د بابا گانو د اورنگ سر یاری دا د مستو خود جون د هر یو رنگ سر یاری دا
انګور سره یاري دا کډ بنګ سره یاري دا انګور سره یاري دا کډ بنګ سره یاري دا د مستو خود ژوند د هریو رنګ سره یاري دا انګور سره یاري دا کډ بنګ سره یاري دا واه د حالات دي تیرو کې د امید یو رڼا راکا حالات دي تیرو کې د امید یو رڼا راکا او رب سوال درته کوم مال بل دنیا راکا واه واه زبردست زبردست وو اټی کې د اردو شو یا او غزل لیکه د نومه کوم اجازه دی اجازه دی چې تر نوم کې شنو ما سي تر نوم کې نشم ملای کنه ساده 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 وګه مشاور شعر دی ځان له پسړه کې یو سړی ساتم ځان له پسړه کې یو سړی ساتم زه ګل پریدم आवाज غي ساتم واه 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 استاد خایس ته یو دیدن لپاره استاد خایس ته یو دیدن لپاره د ډیرو خلکو څخه لیسا زما واه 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 استاد خایس ته یو دیدن لپاره د ډیرو خلکو څخه لیسا زما او ځان ته بسنګ زه انسان وای ځان ته څنګه زه انسان وای څنګه زه انسان وای انسان دې رسکه ساته واه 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 یو دل بیا یو دل بیا ځان ته بسنګ زه انسان وای انسان دې رسکه ساته او کرب می وسپ پختونخوا پیدا کو کرب می کرب می وسپ پختونخوا پیدا کو جارا پیدا کو هر یو کور کې اسماره سات او خدای خبر کله یار راته هم کړې اے خبر کله یار راته هم کړې کله یار راته خو کی زخ په لک خالی زې سات وای هی زخ په لک خالی زې سات او ستان لوګه زما خپل ځان او جهان ستانا ستان لوګه زما خپل ځان او جهان دا خو رقیب دستر دي سره ساته ما واه واه او مجنون لیلا ته داسې اوه غوته مجنون لیلا ته داسې اوه غوته لیلا ته داسې په خپل وجود کې ستا زړګې ساته ما واه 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 او ظلم زیاته چا سره څنګه وکړم ظلم زیاته چا سره څنګه پس لیک یره د خدای ساته ما واه زنومان ددلی ونی خالونو زنومان ددلی ونی خالونو زکه جانانو لیوانه ساته واه حد یار دې زبردست داو زمونږه محترم ختم دې کو داو زمونږه محترم نومان سی وو او بسره ختم دې ناصافی مشاعرو دا دغه دوام لري فیدل اردو یونیورسيټي کې دا زمونږه دا ولنه بیٹه کو انشاء الله انشاء الله دغه ناستا او پاستا دا به دغه شان دوام لري تر اخري سمستر پورې او وخت نا وخت موږ دا ټولېګو او دغه د فیدل اردو یونیورسيټي دا فندونو منورم سیوا کو او د خپل چاپیرچل او په دې یونیورسيټي دا ماحول چې کوم دی دا به نور موږ خسته او ګلورین کو هم دغه ناصافی مشاعره سره سلام او د خپل ټولو منګور سره چې ډیره مننه